جی السلام علیکم راغلی نو ویډیو شوټ لا اور دا چکم د پولیس والا ویډیو تیر شوی دا غي دویم پارت روان دی شات کټول روان دی خپل خپل کارونه کې ورزو چې سس کوي او سس رول روان دی هاي ګایز شوی هلو د ګایز شي شوی ګایز ته واګان ته ګایز وي دا ګایز ګایز مخکې سره روان دی نو ویډیو را روان شوټ دی سو سو راغلی راغلی خو فرمان دا جرات خان راغلی دی جرات خان سنگه وای کان یو ډلک پیلړه کړه قسم بدمعشی کوي ور لړک پی ولګه اور را مست ورځو ها بغزمان بغزمان څه شو راش بغزمان دی خوراش السلام علیکم دا بغزمان دی دین پس موږ سره دی جلال خان جلال خان جلال خان خو ډیر شو کار کوي کار کوي دا کسکر شو وسال خان وسال خان وسال خان دا وسال خان دی باټینګر باټینګر السلام علیکم السلام علیکم سپین خان تاسو کیرو سپین خان سپین خان او خدای غوا ساده ګول روان نه رانجل گئی ها صحیح دا شوټ به شروع کی ان شاء الله اور ویڈیو بڑے مزیدار راوی مو غری پان چرتا راجا او عادل دی بغیر نو وستو میں لگا دے کرا او عادل دی بغیر نو وستو اور عادل عادل دا چھوڑ دے دا چھوڑ دے او پولیس او پولیس او پولیس باستے کا نیا پولیس سٹارٹنگ والا ہے بس دا پولیس انسپکٹر صحیح انشاءاللہ ویڈیو پہ سٹارٹ کی اور ڈیرہ خستہ ویڈیو پہ ملر تاسو بیٹھے رفقا ہوئی